إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، پیغمبر صلى الله عليه وسلم سیرت بیان ولکیدو او دا غید مبارک سلسلہ شروع و چی پاغی کی منگا آخرنی بیانونو کی واقعہ دا ہجرت بیان کرے و او سنگا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہجرتو کو دا مکینا مدینی تا او دا مدینی حالات سو اغم منگ بیان کرے و تفصیلاً بیادغا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دغا حالات و مقابلہ سنگ اکڑا او زمانگا پیغمبر آغا اخیار انسان چی پر سیرت کی دغا بشان اخیار انسان نمیلائی نو دا هر قسم حالات و چاگا با سر مخشو نو دا غیب ایداللہ بتوفیق سر مقابلہ کولا او دا مسلمان شان دے. یہ حدیث کی در ازی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی استعین باللہ ولا تعجز، دا اللہ نمرست غوڑا پا اللہ توکلو کو کمزوری کی گا ما، ولا تقل لو انی فعلتو کذا لکان کذا وکذا، او دا قیسی فرید کما دیسی کڑا وی دیسی بوی کما دیسی کڑا وی دیسی بوی، تیر شوی خبری پرید تقدیر مسئلی و مستقبل کی ما کمزور کی گا و خدایت ساتھ جی مرست دا اللہ نغوار و توکل پا غبان دیکھوا. نو مسلمان کمزور ہے نہیں، ذکر یو حدیث کی دام رجی چی المؤمن القوی خیر من المؤمن الضعیف وفی کل خیر، قوی مسلمان دا کمزوری نغوار دے اگر کہ دوانو کی خیر پروت ہے. یو حدیث کی دارا جی چی اچت لاس دلان دینی لاس نغور رے، نو مؤمن با ہر حال کی دفاع کئی دا حالاتو و دا غیصر و مقابلہ کئی کمزور کی گی بنا. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا غٹیم کی یو حل دارا و استردی مسئلی چی رورولی قائم کرا دا مهاجرین و دا انصار و پا منسک، و دا هر یو مهاجر سر یو انصاری، دا هر انصاری سر یو مهاجر، و دے بلی دیخ پل رور خیل ساتی چا غیر مکی نراغره خصوصا ناغوی دا مدینی پا حالاتو بندی دیر ندی پوها و نداغی ندیر واقف تی، و زکا لازم دا چردوی سر یو ملگر اید دی علاقه بیا غوی چی کمی قربانیانی ورکلی لاغیم بیا تا پوس مکوا. نو خلکوی که نا پختو که مطل لوی دیولا سنپرخ نخیجی، دیولا سنپرخ نخیجی که دا دی طرف تا اوچت مسلمانان دیو میننا خلک دینا آغم دا چانا سا کم ندی، آغم اوچت مؤمنان و میننا خلک دی. نو اللہ سبحانه وتعالی دی مهاجرین و لم دیسی ملگری ورکلو چاگه ناشنا ملگری و ناشنا رونو چاگه داغ انسارو چی داغوی اغا باز قربانی تا ما اشاره با تیر شوی او پا آخرنی درس که کلی و او پایی که مشهور واقعی دا امام بخاری رحمه اللہ چی کم راوله و دا سعد ابن ربیع او دا عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنهما داغوی دوانو با منز کرا گلی و چی سنگ دی با منز کرو رو ولی و اور سنگا سعد بن ربیع دیتا دا مال دا تقسیم ہو لو پیشکشو کو چیزا با دا مال تقسیم کما تاثر اسی دی پوری نا چیزا ما با دو خوزی کو یو طلاق کما اگا بستاش اگا با توا دیکی
او درشن عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ اغا سیرت مختصر اشارہ اغا من کرے وا کتاب سیادی نمک دا خبرم کرے وا چھے مسجد نبوی جوڑ شو مسجد نبوی کی یوزیو چاگیتا با صفہ ویلکی دا او دلتا با کمزوری مسلمانان کمزورو نمورات چی مالی حالات با کمزوریو اغوی با دلتا اسیدو ندام یو قدمو چی اوچت کرے شو پا آگا ٹیم کی دیکھیں چی باز دیسیو چی دا غو زین الانو او غریبانانو دا خرچ خوراک بلکل وسی نرسیدو ناغوی با دا غصوفه کی اسیدو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم جمعات پا دا خیرنی اسک او دا غو تا اہل صوفه ویلکی گی دا دینا مخی چی دا صوفی والا سحالاتو دا خبری دا ساتی چی نن سبا چی کم صوفیه دی دیوی چی زمنگ نسبت دا خلقو تا کیی ناغم دیسی خلقو چی آخرت والاو دنیا وسنو منگم دا غیو نو نسبت خو خلق ار چا تا کی نسبت خو خلق ار چا تا کی نو هر نسبت خو رشتیا نی کن دیسی خو یهود و نصارام وی منگ دی ابراہیم علیہ السلام پلار روانی او غزه منگ نکدهو مسکو وزداؤ سرو منو چیو تا سلاغ پلار روانی نا مسلمان طول وی نمانگ دا پیغمبر پلار ایو یو پکی دا ویلی چیز دا پیغمبر پلار نیو طول وی مانگ دا پیغمبر پلار ایو دیر پکی دا پیغمبر پلار نیدی نسبت خو خلق کئی نو دا غلط نسبت او غالباً دا زمانگ دا زمانی دا صوفی چی سم رجی دا پا شرکیاتو کی اختی دی بارحال دا جدا بحث دا انشاءاللہ غیلہ بسی دے ورس جدا موضوع ورکو دا تصوف و دا صوفیان و حقیقت اما انشاءاللہ بینو زمان بزر کی پا خیر عدد و عزم دا چی دی موضوع لبزر و اخورکو مزر کی چی دا دنن سبا یو فتنه دا او دنن سبا غٹا موضوع دا خصوصا زمان پا ملکونو کی حاصل دا خبری داری دا کم چی نن سبا تصوف چلی گی دا پا شریعت کی نشتی دا حاصل دا لند خبر دا نن سبا چی کم تصوف دی دا پا شریعت کی نشتی دا اہل صوفہ پا جماعت کی اسیدون دینا یو دویو مسئلہ دا ثابت شو چی جماعت کی اسیدہ خوب کول جائز دی خصوصا دا آغا کس تا پارا چی آغا غریب یو زی نی دا باز خلق چی دا خبر کئی چی جماعت کی خوب ناروائی نو دوی سر با دی با نیسا دلیل نیشتی بلکہ دلیل دوی با مقابلہ کی دی اوی کی دیشی پا دا با نی غسل وارو واری اوڑی پی اسی چلو شو غسل پی لازم شو دا سب قطع خبر ہے نا کوئی انسان دی بازوی دوی با بے خبری کئی دنیاوی نو دنیاوی خبری کلنا کل پا جماعت کی دا جائز دی چی عدد تی انسان نجوڑی عدد تی انسان نجوڑی او کچھتا دنیاوی خبر ہوگا بغیر دا دینا چی تجارت کئی دی کتاو حرام دے پا جماعت کی خواہم دیسی و خبر دا جائز دا اس خبر دے کی نشتی صحابہ کرام مبارک رازی چی اگوی با رسول سن پا جماعت کی ناسو دا جاہلیت دا زمانی خبری برای دولی نو بے خاندل بیا دینا دا ثابت شو چی دنیاوی خبری ہم پا جماعت کی جائز دی خوشت پا کدائی چی دینا انسان عادت نجوڑی او بلا دا چی کسو کی عبادت کی چاگر پی نتنگی او دی جماعت بیدبی پی کیو نش دی خیر ساتل پکار دا اہل صفہ والا موتا سو کی چی مدینہ کی حالات سو خو مخ کی خو آغا وقت کی کمزوری شو چی کل دا بہر نا دا غوی سر تیجارتی لین دین آغا آغا بند کرے شو دا مدینی والا خپل حالات کمزوری شو بے دمر کسان پی دا بہر نراد نو دا غیر پر اغو دیری طریقی جوڑی کلی یو طریقہ دا شو دلی حالاتو نا مقابلی یو طریقہ دا چی دا غزی که و جماعت کی یوزی خاص کلی شو او بدی که بدا غریبانان فقراء صحابہ کرام دا طول بکی راستو خصوصا مهاجرین او دا بحر نبا چی کم خلق راتلو لکا ابو حریر رضی اللہ عنہ سر دا غد قومه
او نور دي سي غریبانا خلق را غری دي بدغ زكي وسيدو او كلا كلا با دي سي وشو جي يو قوم باني با قحت را غي حالات با دير خراب شو رابلو برسول صلى الله عليه وسلم بس ناغب و تا بدغ زكي دي وسيدو و بابا دا غوي دي مسالي دا پار يو حل كتو او دا سي دي سي يو سو کسان نو چي دا دو دري کسان دغ زكي ناسو يالس من زلس ناسو بلکه دا مشهور شو پا دی باندی چی دلتا میلمانه موسی که غریبانان و فقیران بکی موسی او را بشه سیرت پا باز درسونه که چی یو پیر پا یو پیر دی که دری سو کسان ام را غلی دی را جمع شیوی دری سو کسان ام دا غزی تا را غلی دی خوالنی کسان چی پا صفه که پاتی شیوی دی اغا مهاجرین دی او زکر دیتا ویلکی یه صفت المهاجرین مهاجرین نو مولا وکړی شوی ده اگر کانسارو کوم بعض کسان په دې کې وو یا د نورو قبیلو نه خلک راغلي وو د نورو علاقو نه هغه پکې اوسېږو خو اولني کسان پکې دوی وو اولني کسان پکې دوی وو او د انصارو د هر ادا نه ظاهر شو خو کمه کمه قرباني به د هغوی یادو په دې انصارو کې داسې صحابه کرام وو چې د هغوی خپل کورونه و خپل مالونه و خو دوی سره به شپې کولې د دې دپاره چې دوی ته احساس ونه شي د دې چې زموږ کورونه نشتي زموږ سره څوک نشتي نو خپل کورونه به یې پرېښودې و د دوی سره به پراته وو د دوی سره به ناست وو ډوډۍ چې به یې خوړه ښځې به ورله روټۍ راوویستو نو هغه به د ځان سره راواخېسته او صوفې له به راغې هلته به کېناستو دې ملګرو سره به یو ځای روټۍ وخوړه او باغو کی یو مشهور کعب ابن مالک الانصاری رضی اللہ عنہ کعب ابن مالک الانصاری کعب ابن مالک رو پیجن مشهور صحابی نو دیم دا اصحاب صفہ والا سر اپاتی کی دو دا غربت و دا فقیری دلا سنا و نا دید را سی جید کور نو خی کور و خمال دار انسانو نا او اقای کی کتاو استیادی نو دیویلی جوی زمان سر سورلیم دیری وی باغو نمیمو نو دا خمال دار سره و حالتا ایسا کود داری غریبانان سره و پروت دی لسی چی چه تدوی داوانه وی چرا منگه پری خودی و دوی با کورونو گناستی و دا دا مسلمان خوشانده خود و چه تی انسان چی خط تربیتی شوی دا غط طریقم دا چی دی میلمه یوازی نبری دوست مهاجرین را غیری دا لر دین دا پار از مکه پری خوده نور دا غویم کورونشتی دا غویم زمکیشتی نو چې د الله د دین دپاره دومره قرباني ورکړې دومره اوچت انسانان دي نو موږ به هم د دوی سره دا شپې دلته ویتېرو نو به وکړي یو کعب رضی الله عنه ښه دا اهل صفه ولا ګوره معمولي خلک نه دي ګورې په دوی کې بعض هغه کسان دي چې هغه د مجاهدینو امیران دي او مشران دي لکه په دوی کې یو دی حارث بن النعمان الانصاري رضی الله عنه اده ده مبارک یو روایت دام ده که دیشو ما چه ده پیر دو بیان کرده می چه رسول صلی اللہ علیه وسلم وی زد جنت تا ننو تمنو التمی تلاوت واردو فسمعت قراءه چه ده قرآن تلاوت کو بدی جنت کی وی ماس تا پوشو که جنت سوکتا وما تاویلشو چه حارث ابن النعمان رضی اللہ عن داغه رسول صلی اللہ علیہ وسلم وجہ بیان کرا دا خپل مور سرا بٹیر زیاد خکول و دا غیر دیتا بیدارو رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی سوک چی دا مور پلا سر خکی اگر دغزی ترسی سوک چی دا مور پلا سر خکی اگر دغزی ترسی سوک چی دا مور پلا سر خکی اگر دغزی ترسی دا اوچت انسان حارثہ رضی اللہ عنہ دیم اهل صفه کیو خباس بکی آگه دی چی شهیدان شیوی دی پو حد کی لکا حنظله رضی اللہ عنه دیم گر صفه کیو دی صفه کی با پروتو دخشان پا دوی کی باز کسان پا حدی بیه کی شهیدان شیوی دی باز پا تبوک کی لکا ذل بجادین حال تا شهید شیوی دی باز دا یمامه پا جنگ کی شهیدان شیوی دی الغرز دلتا چی کم پراتو رهبانا باللیل و فرسانا بالنهار دشپی با عبارتو نکول و دورزی با جهادو نکول او در ازی که دی خوبونو تنو براتاو نا دوڑیگانو تا براتاو در رسول سمی علم کول او
د رسول صلی الله علیه وسلم نه دین یې زده کوو، دغه مدرسې کې پراته او د چا په ځمکه باندې چې دا مدرسه وه، د چا په علاقه کې چې و نو هغه هم بیا اوچت انسانان و الذین تبوا الدار والایمان. تېر شوي درس کې ما هغه ایتونه بیان کړي وو، د انصارو هغه صفات ما بیان کړي وو، هغوی به دوی ډېر خیال ساتو. په دې چې دا مسله یاد ساتي، که چېرته ستا علاقه کې مدرسې جامعۍ په هغې کې د دین زده کولو لپاره خلک را جمع کېږي، نو په هغوی باندې خرچه کوه، او چې خرچه پرې وکړي نو هغه بیا پټه ساته، دا دوی زده کوي. اولنی ادب په دوی باندې خرچه کوه، نو دویم ادب دا خرچه بیا پټه ساته. زموږ مدرسې او زموږ جامعې زه په ټولو باندې اکثر چې کوي مشهورې دي، په هغې ګرځېدلی یم او تلی یم. د هغوی هغه حالات چې ما به د بعضو د کمرې ولیدي او د حالات مې ولیدي، ډېر سخت په دین باندې مین خلک دي، دغه چې دومره سختو حالاتو کې دوی دین زده کوي. او بیا خصوصا دغه علما مولوی صاحب خو مدرسه چلی مزید دي، ته په کور کې درې بچي نه شي ساتلی، ټول ورځ چې څوک میلاو شي ښځه کته او ښځه بره، بچي کته او بچي بره، درې بچو پوزې نه راوستې، او یو سړی 200 کسانو ته دین ښیي، ته یې د مزی وکړي. او د دې د لاسه ته وایې چې مزی وکړي، لکه چې ابلوس دې ورته 100 روپۍ ورکړي وي، په چانده کې ستا په هغه 100 روپیو مزی وکړي. ما ته پته ده حالات د استاذ تنخواه 15000 روپۍ، 15000 روپۍ ته په ورځ کې خوري، ته په ورځ کې خوري، ستا بچي پاپته کې خوري، سکول له چې کوم ځي هغوی له ته ورکوي، او 15000 روپۍ د دې عالم تنخواه ده، بیا هم ناسې تا ته دین ښیي، د تندې د ښکلولو دی، بچي دي، ښځه ده، کور دی، بیل دی، بیماری ده، غم خادي ده، او 15000 روپۍ. او که چېرته یې ویني چې ځان له سبزي راخیستې، او یاره بس مزی وکړي دوی. دا د افسوس خبره ده زما استاد لپاره، زما دې خبرې ته به هغوی کولاو کوي وای ورې، او که څوک خفه کېږي الله دې خوشحاله کړي، د دې لپاره نه یم ناست چې تا خوشحاله کړم. دلته ډېرو مولیانو ډېر خلک په باطل باندې خوشحاله کړي دي، اوس موږ هغه حق چې ورته بیانوو چې موږ هغه حق ته باطل ویلي کېږي، د دې د لاسه چې مولیانو په باطل ویلو باندې خوشحاله کړي. ډېره د افسوس خبره زما استاد لپاره دا ده چې زما استاد په کلي کې جومات یو مدرسې، او د دې جومات لپاره پیسې غوښتې کېږي د بلې علاقې نه. بیا دا خو پرېږده چې پیسې غوښتې کېږي د بل ملک والو نه، یو مدرسه او په کلي کې، د کلي څه مدرسه؟ د کلي مدرسه ماته معلومه څو کسه دي، یو خو دوی چې خار کې هغې له خرچه ډېر. کلي څه مدرسه؟ دوه کمرې، درې کمرې، د دوی بل دېږ دنه 30 کسان دي، 30 طالبان دي، او شل پیزیش بگی طالبات تیر دوی تنخواه دا ټول کلی نیشی ورکولی، دا کلی دا پارا دی کلی والا دا پارا دا زمکی دا خیط دا زمکی دا املا دا غورا دا والله چی اولا دا زمکی دا خیط دا غورا دا چی دا اللہ دین تا کسان پراتی دی تا دا اولا پارا خرچه نیشی کولی، او چی وی کنو بیا را غلیو پلا نیرا غلیو ورمکلی والا دوم را را غلیو پلا نیر ماوی جواله ها سلو پای واره دی پیر دا سخت دا خبری طبیعت خراب پای زمن دا. او یو چی زبال تا اومن پاکستان که دی جمعی بدی منزکی بدا دا توک رواغ سو گرزو بدی صفونو که زمان دی زرن با یو اللہ خبرو، او ما چی پاسمو پا دی سپیکر که دا طول کل والو تا خبرو که جمعن تاسو موائی جمعن پا دین مئینیو ستاسو په جمعات کې ټوکې درځولې کېږي او هغې ته تاسو روپۍ دوه روپۍ اچوئ، دا ستاسو د الله سره تجارت دی. خپل کور ته دې وګوره، روخام پکې لګیې په سعودي عرب کې چې په لاره کې اوسپنه درته میلاویږي، هغه بیلټیکې څخه دروازې بیلټیکې څخه کمبلې بیلټیکې څه شی دې پرې نه ښودو، او د الله د کور دپاره ته ټوکې راخیستې د هغې ته کړنګ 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 روپۍ او دوه روپۍ وراچې، او بیا وروسته دا هم ووایه روپۍ پسې چې دا مولیان نه مړېږي، دا مدرسو والا نمڑیگی، دا جماعت والا نمڑیگی، دا اللہ نه حیا پکار دا اللہ بندگانو، دا
دا خود اللہ دین مسئلہ دے جماعت خود اللہ کور دے مدرسہ کی دا اللہ دینی ذکر کی دا خود قرآن و دا حدیث خبر ہے پا دیوان دیزمان سا خرچی دا غال تیار دین مخوخ تے تیار مسئلہ مخوخی او کچھتے دی بمامولی امتحان روستو بے بے پتاو لیکی بے وخکارم نشی دا زبت گمانی نکم دا زب حقیقت ویم بیسی نکی گیسی دا زب غلطی ما تسوکو ہے زه یو جماعت بانی تیر شمه و پیر کلی که اومه نو ده جماعت ده ده یو طرف ده گوڑ چی ده ده مکمل دی سر اولی دل و غصی خان بگیر کاری بود اگه جماعت که من مصبخی نمون زکو بیزه ده اگه امام سلام الله شمه مولای سب سنگی خیم ده اگه زه وی ده دریم میاشتی چی ده کسان تو وینا که اومه پا دی که اوبر رازی دی که باران رازی دی که سیلی رازی دی که خوری رازی دی که دوله رازی خود دره و میاشتی چی دی که سو مرسته نکه وزا ما خوی دقا علاد تیز زنان لن هر یعنی ما چی زن سر سو کما نو بس رووت ما در ظلم یه دقا خبرو ندکو دنیا کم زی دور سیده از ما اوستا با جماعت که اوسم پوچه تایینی برتی ستاق اولی که زوی چی ده او تو کالو نه او کالو ده اغلم تا غط موبایل لگره اصرم اغط موبایل لگره ده اغا پلا سوخ قیمتی گره ده او با جماعت که او سم چطایی پرت ده چی باقی بانده سیجده و لگه انو تنده ده لخو گئی او سم اغا چطایی پرت ده زمان استاد پاره ده شرم و ده افسوس مقام ده زمان استاد پاره ده سوچ مقام ده ده لسر تجارت ته ده لا تجارة موليسي بسرده ده رجاء سرده ده ده الله سرده ها كچر تيو موليسي بدا چلو كو ده الله ننهره دو پسيرا طولي كده وي خوري تا پوس بطي سوك كي الله بطي كي تا چه سور كده ده غدي ده الله ده پار ور كده ده پتی ساتا و بل ده يو ده لاسه طول ما بل ده ما جدا طول بديسي ما مخيم ده ملگرو ده خبر كده ما ناشنا خبر ده ده پا کلی که یو علیمی او مثال دیسی ہوئی چی دو سو کورو نوی یا سل کورو نوی دا طول و خلق و مسائل دے حل کئی دینی مسئلہ چی سر جدو لے حل کئی منزو لے دے پڑاو جنازی علم دے کئی ماشوم لے نموم دے گی ماشوم پا خود که بانگوم دے ہوئی خود دا طول کلی یو مولای نیشی ساتھ لے خوش علی خبر آئی دا گیا سمرا خیست خبر آئی او یو مولا تا طول کلی مسئلی دینی مسئلی دا حل کئی او دا یو سرمند او دا بل سرمند او دا سرکت او دا آغا سرمبر دا کمی خبری چلن ما اکڑی پا دی با سو چوکی او کل چلی شپی با طولائی کی پریو تی زمان خبری او بیا خبری مخی تراو دی او بیا با کی او پیر سو چوکی چی زمان خبری سنگ دی اللہ سعاتو ای مولا توفیق را کی چلی اللہ دین خزمتو کو اللہ پا دے باندے گوا کو الحمدللہ چیزا منگ دا مالونا زمان دا بچی خزی مور پلار دا جون دا ہر سا دا اللہ پا دین باندے قربان دی دا سا خبر جماعت تا پارا پیسی او دا مدرسی تا پارا پیسی او پا مدرسی کیا لکان او جنکی سبق ہوئی دو دا پارا یو سور و پاتھائی دا سا خبر دا خلکو غٹ غٹی غرر تجارتو نا کری غرر تجارتو نا او بھائی کی واقعہ مخی ترالا دا واقع ایمانی واقع ده دا بودحداح رضی اللہ عنه خلقو سن دا اللہ سر تجارتو نکلی چی کلا پا مدینه کی یو یتیم او بل کسوران شو دا دوی باغون دیو بل سر جنگی دلیو لگی دلیو نبیا دی یتیم دی بل کس تا داوی چی تا دا دیوالی بکی ہو پا منز کی اوان راتوی دا اوان پا مارا خرسک تکی چی دیونی دلیس سوا بیا جا خجوری اگوی نی خرسو یو توی بلتوی نی خرسو راقب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بس وی یا رسول اللہ در کس ونا نرا خرسی کتاس ہوتو ہوئے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتو ہوئے ونا خرسی کتا اللہ من دا اگوی نی خرسو پا دقی ٹیم کی دا بودحداح رضی اللہ عنہ پا ذہن کی یو تجارت سوچ راقی دا اللہ سرہ دا اون زدن والم اللہ و مال سرا که دی سوچ کیو او دا دب باغو باگی که شپک سو ونیوی شپک سو ونیوی را بخلی آجی خا
چې باغی او باغی کې د کجور شپک سو ونی یا دم مسا باغی او باغی کې دغه بنگلا او باغی که خوگی او با ولی با باغی ایسی بایدی مزیدار او د عراق نه او د شام نه او د یو یو زینه او د بل زینه د تاجران براتو ابو ده ده تبوی ده بمگر اخرس که وزیده ده قرسو و اخرسول لغنی ری اغسطی ناغو یا رسول الله که داوون زرد نوال ما اللہ و سراکی مالا دا سوال لے ناغو تی اللہ و دلپا جنت کی ون در کئی بیو یا رسول اللہ که زوال و اللہ و دلپا جنت کی ون در کئی بیا کسی زمان باغ پیجن او رو پیجن اگر شپک سوونی جب کلی بیاو پیجن که دقا باغ زدر که داوون برای کی اگر تی توغی که توغی نکو ما دا تو کسان گواهان دی بدی که دا باغ در کما ون برای کی وی زمان دا طول مال استاشو تر وی اوونی غم ولی وی ندقا ونه وی استاشوه خلقی بی گواهان بیا غی یتیم توی لارش اگر ونه او اگر ونه مستاشوه بیا چی کرا کور تراغی نو دی دروازین اوازو کم مدحداح رضی اللہ عنہ تا اگر چی دن نرازد پردو پیشن کارونا کیا پر دروازین چگو ہے وی رازد باغ ما خرس کرے خزی تیوی روزوی اگر غوصہ شوی تا بچا خرس وی دا خرس ورم او ما تیلی ونوی رس وی دا پا اللہ خرس کرے اگر خا خا نندوی تجارت کرے مائی کسی دا بلچا دے خرس کرے نندوی تجارت کرے اب بچی دو زامن آگئی تروی سو بے تاریخ کے رازی جی ابو دحداح رضی اللہ عنہ جنگل کیو سیدو با مدینہ کی کل بدگا اصحاب سو فوال اخوال الان یو وقت کے دم شپک سو ہوئنی وی یو وقت کے دم باغو دم بنگلو باران براغی رداغ جنگلی تبو برات لی گرمی با بی زور روست جمع براغ در زان دا خوشحالو گا پارا بی زان سر دا خبر اکڑا وی سبحان اللہ دا ابو دحداح دا پارا با جنت کی سن عشنا ہوا نا وی باقی گزارک ہوا نا و ما قحال کی مرش و لار دا اللہ سر ملاقات کو دیو وی دا پارا اگر دا حرس قرمان کلی تجارت دید ہوئی سب از ما استا شل روپی و سل روپی وی دیسی تجارتون خلق کی دا اللہ دا پارا نو دا اصحاب صفوالا ایسی نو چی دغزی که پراتو چای تا پوس نکو دی صحابه کرام با وقت با وقت دیر خوراک راولو خو اکثر خوراک چا صحابه صفوالا تا ملاویدو اغا کجورا و دا اغا وقت مشهور خوراکم کجورا و بل غربتم دیرو مدیر با دا کجوری دیر خوری تر دی چی او پیر پر رسول سم پسیم اغا رو یا رسول اللہ میدیم اسوزی دی میدیم اسوزی با مخ کجوری نور سنشتی رسول سلام بدوی تر صبر وصیت کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آغا مہربان انسان چلد آغا مبارک ہوئی عزیز علیہ ما عنیتم حریص علیکم بالمؤمنین رعوف رحیم اللہ ویدہ پیغمبر چی بتاو سخت ہوئی نہیں دے صبر نشی کولے او بتاو سبا دے سخت مہربان ہے دا خوالا جب سرالو اخپلا عائشہ رضی اللہ عنہ وی وی دری دری میاشتی با تیری شویز او پا کور کی با خوراک سرالو او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دنیا نلالو خیٹے پا یو زینا نلگی کری او پا دقا حال کی چیمم سب اول رالو ناغوے یا پا اخپلا رولو دی صفاو اللہ بے ورکر یا بے رو مخت او بائی کی واقعہ دا ابو حریر رضی اللہ عنہ ابو حریرہ رضی اللہ عنہ وی وی یورز وگئی شیو مو سخ وگئی شیو دیم گردی صفوہ لکیو ما جو سوکم و دا خیٹ میں بلکل اڈوکی و دا سرمن و دا حرسی و دیشی نوی دا جماعت نجینا کسان رہو تو منزی ختم کزو پلارک ہو درے دمنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ راگ وی ما پی سلام واچی و بیوتا مجی و مسری تا پوس کوم دا اللہ با کتاب کی دا غرز میں داو چی دے ماما چوئی چی زیرہ زکورتا بلار شو مسئلہ با محل کو وی اگوی چی سا مسئلہ ماما تا مسئلہ با کو اگر مسئلہ جواب را کو ایما تا معلوم ہو اگر پوہ نشو
بیا عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ جمعات نروو تو کورت روانو یا غسر میں دوا سلام اکر آخیتا مجھے سیو مسئلہ دا اللہ با کتاب کی زامی پا کول وار بیا غر اتم مسئلہ بیانی کلاو ما تمعلوم ہوئی واغر بی پوہ نشو رسول صلی اللہ علیہ وسلم رووت آغی انسان رووت جا اللہ وی عزیز علیہ ما عنیتم فتاسو چی سخت ویلی دے سبر نشو کوری آغو جد انسان رووتو آبو ریرہ سکیوی یا رسول اللہ وی ولیانی وقت بسی وما سلو رزق پورت بلاشو حالتا با خبرو کا پوش جدے وگا شہر چی کل کورت ورگا ابو حریر رضی اللہ عنہ وی چا رسول سم لپیر علی گلی ہو اپو یلوخی کی پراتو وی زپ دی یرکی او ما چی دا پیغمبر با ما تا وی چا ابو حریر تا غصفا والا تا موازو کا او با مراشی نو دی لوخی تو گورا دی پیو دا زمائی وازی نپورکی چی را بسی صفا والا مراو وی زی کین استم رسول سم ما توی چا ابو حریر مای چی رسول اللہ حزیرم بغا صحاب صفا والا را والا کر تسی غد زلوال انسان چی آغا دا غربت ننے یریدو پا اللہ بانی چیر انسان یقینی کن دا غربت ننے یری ذکر رسول سم بلال رضی اللہ تیو پیر نسید کوئی بلالا لگو دا اللہ پا دین باندی میری دا غربت نا عرش والا رب نا خو امیدون ساتا نا آغا پیغمبر با سنگ امیدونو راولا صحابی صفا والا وی طول بی راوست او طول وسکر پی اللہ بکی برکت واچو دا پیغمبر معجزہ وی بے ماتو جی تو وسکا وی ما موسکر خم وسکر بے رسول سے موسکر بے بکیم پاتی شو او خیر دلاغا مالا شو دیسی کمزوری او غریبانان فقیران طالبان دا دینم پا صحاب صفوارے کیوالتا پراتو ابو حریر رضی اللہ عنہ یو پیر وگیشے و مصر وگیشے و مو در ممبر پا دی خواہ کی بیوش شو در رسول صلی اللہ عنہ ممبر پا خواہ کی بیوش شو نو رولی دو پڑ مخی رولی دو ناخو چانا پی جند نو بازو پا کی دووی جدا سوک لیوانے را غلی دو بیوش شو نو بیجی کسانو وڑا قوح دا خواب ہو رہے را دی دلوگی دلاسا علت رولی دلو بیوش شو خو بیان دا اللہ دینی ندر پری خواد او زمانگا سحر ندر ما خام پوری مزدوری پیسی کتو بیوتو بیوتو درس پار رازا بس راکلے با درس لخو با دا مزدوریانی دیو کارو نایی او دقی انسان پا دی غربت کی یو پیر کجوری را لی رسول سم پر اصحاب صفا والا تقسیمی کل دانه دانه دا اگوی ورسید دانه دانه ابو حریر رضی اللہ عنہ اخبلا اگا دانه را واغستاو جیب تیوا چولا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ولید ابو حریر ولی ویا رسول اللہ مور لبیویسا اگو تیو خرستا مور لبیویسا ورکو تا صحابی صفو والو سیدی چی دوی حالات سخو خودی مدینی والو او داگوی نمخ کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دوی یواز دینی دی بری خودی بلکہ وقت با وقت بلا دوی خوال راتلو وقت با وقت بای دوی تا پوس کو چی دوی پزرکی چی دارا نشی چی ملگرو من پری خودو یا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زمان تا پوس نکی رورولی چی کل قائم شو دا انصار و دا مهاجرین و بمنش کی دا غین بعد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یا معایده و لیکل دا مسلمانان و بدی منش کی چی پا دی بندی با طول مؤمنان عمل کی کدی پا قریشو کی دی او کده پا مدینه والاو که ده او کده ده بحر نبل جنه ناغله خطول با پا دی بندی عمل کئی او دیسی ولی کلیشو چی هادا کتاب من محمد النبی صلی اللہ علیہ وسلم دا لیکل دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا طرف ندی او دا لوز دا مسلمانانو پا منز کئی پا غی که یو سو خبری ولی کلیشی یو پا غی که دا ولی کلیشوا چی انہم امت واحدہ دا طول با یو امتی دی نور خلکو نجودا یهود زان لنسارا زان لنور زان لن مسلمان زان لیو امت و یو طول گئی دی
یو خبر به کې داولی کلی شو چې مهاجرین چې کوم راغلی دي قریش والا دوی به هم په هغه زوړ حال باندې او د دوی چې څوک کس قیدي شي نو هغه له پیسې را جمع کول د هغه رازادول د هم د دوی قشن زموري د څنګه چې مخکې وه او انصارو باندې د هغوی زموري هم قشن د څنګه چې د دې ورورولۍ د تړلو ورورولۍ د تړلو نه مخکې وه نو مطلب دا شو چې قریش والا چې په دوی کې څوک قیدي شي په چا جرمانه راشي مسلمانانو کې نو دوی به د خپل کس رازادۍ د هغه دپاره به منډه کوشش کوي انصار والا به د خپل کس دپاره منډه وهي او کوشش به کوي. یو خبره په هغې کې دا ولیکلی شوه په دغه معاهده کې کومه چې د مسلمانانو په منځ کې وه چې مسلمانان به په خپل منځ کې غریب او ناشنا انسان بې اسري نه پرېږدي او بې یار او بې مددګار به یې نه پرېږدي. د هغه سره به لازم مرسته کوي که هغه لږه ده او که هغه ډېره ده. یو خبره په هغې کې دا ولیکلی شوه چې مؤمنان به مسلمانان به ټول یوي د هغه چا په مقابله کې چې څوک بغاوت وکړي د دوی سر په دوی باندې او د دوی سره ظلم کوي یا فساد خوري نو ټول مؤمنان به سي دا به یو موټی یو لاس به د دغه سړي په مقابله کې. اگر که دا کس چا چې ظلم کړی یا بغاوت کړی یا فساد کوي اگر که دا کس د دې کسانو زوی یی روری یی پلاری یی د قبیلی خدا خبرې به پکې نه کوي بلکې د عامو مؤمنانو سره به ملګری د ده په مقابله کې او دا د مؤمن شان دی. که زویم غلط کار وکړو هغه مرسته به نه کوي په غلطه کې. پلار غلط کار وکړو په غلطه کې د پلار مرسته نه شي کول. دا د جاهلیت دا رواج اوس هم په پښتنو کې شته او هغه داسې چې کله دوه کسان وران شي زمونږ وران سی خو دغه ځمکه باندې او په دې قصو مسو ورانی وو نو چې کله دوه کسان وران شي دا زما ځای ده دا زما ځای ده زما لار او ستا لار او تیره وغوښتې نو د پښتو دا رواج دی دې کې کوم کس ستا خپل دی دې ته به ګورې دې کې کوم کس ستا د قام او د نسب نه دی لکه دا ستا نسبي دی او ستا پر ورولۍ کې دی ته به د ده مرسته کوې اگر که دی په صحیح اگر که دی په باطل وي او دا ویم کنه وی خپلوان او وروڼه خو خلک دې ورځې له غواړي د صحیح د دې ورځې له غواړي چې مرسته وکړي تا سره ته مظلوم یې خو دې ورځې له نه غواړي چې ته ظالم او تا سره مرسته وکړي. نو کله چې د چا مرسته کوې کائنا من کان چې هغه هر څوک او دی ظالم وي او دی فساد جوړوي او دې دروغ وي دغه مرسته به نه کوي. اگر که ستا پلار وي اگر که ستا ورور وي دا په قرآن کې الله دا خبره کړې په سورة النساء کې چې ای ایمان والو چې کله ګواهان ورکوئ نو په عدل او په انصاف سره ورکوئ. اگر که هغه ستاسو په ځانونو باندې په ځان به هم صحیح انصاف والا ګواهي ورکوي نو دا خبره په هغه معاهده کې لیکلی شوې وه. یو دا خبره پکې لیکلی شوې وه چې مؤمن به مؤمن نه وجني او دغه شان مؤمن به نه وجلی کېږي د کافر په بدله کې. مؤمن به نه وجلی کېږي د کافر په بدله کې. یو پکې دا خبره ولیکلی شوه چې د کافر سره به مرسته نه کېږي د مؤمن په مقابله کې. لکه اوس یو مؤمن او کافر وران دي نو ته به د کافر سره مرسته نه کوې د مؤمن په مقابله کې ځکه چې دا سری دا مؤمن دی. یو پکې دا خبره ولیکلی شوه که په مسلمانانو کې چا چاله امان ورکو او ویوي چې دی زما په ذمه کې دی نو دا نور مسلمانان به ورته څه نه وایي نور به ورته څه نه وایي. لکه اوس مثال کې موږ یو علاقې والی یو یو کلي والی یو دې ته یو کس را نه وتو چې هغه د دوی دښمن دی او دوی چې نه څه ورته مه وایي دی زما په امان کې شو زما په ذمه کې دی زما په بیټک کې دی نو دا نور بوته څه نه وایي. یو پکې دا خبره ولیکلی شوه چې یهودو کې چې څوک زموږ تابعداري کې زموږ په لار روان شي نو موږ به مرسته کوو موږ به ورسره هم ودرېږو. یو پکې دا خبره ولیکلی شوه چې د قتال فی سبیل الله په مسله کې یو مسلمان د ځان نه فیصله نشي کولی
دانه چې ځان نه لکه چې مسلمان را پاسي او یو قوم ته وي چې موږ تاسو سره جنگ نه کوو. دا فیصله دی یوازې کولی شي نشي کولی، دا خو د مسلمانانو مسله ده. نه د ځان نه به فیصلې نه کوي چې دی را پاسي یو قوم ته وي چې موږ تاسو ته څه نه وایو. نه، دغه شان دا خبره په کې ولیکلی شوه چې د کفارو په وینو تویولو سره او په جهادونو سره چې کوم غنیمتونه میلاویږي هغه به د مؤمنانو په منځ کې تقسیمیږي په صحیح طریقې سره، دې کې به د چا مخ ملاحظه نه کیږي. درشان دا خبره پکې ولیکلی شوه چې په قریش کې چې هر څوک راغی هغه له به څوک امان نه ورکوئ، نه به د ځان سره پاتې کوئ، ځکه دا زموږ دشمنان دي. دا خبره د مسلمانانو په هغه معاهده کې لیکلی شوې، دا پکې مو لیکلی شوه چې کله یو مؤمن راولږي بل مؤمن په ناحق قتل کی نو دا سړی به هم وژلی کیږي، الا دا که د مقتول هغه ولي دی معاف کی، هغوی چې زه ورته څه نه یم نو بیا هېڅ خبره نه ده. او مؤمنان به د دغه کس په مرسته کې ودرېږي، د چا نه چې مړی شوی دی، نه د هغه کس سره به ودرېږي چا چې مړی کړی دی. دا ادب زده کوي، دا طریقې زده کوي. د چا سره به ودرېږي؟ د چا نه چې مړی شوی دی، نه د هغه کس سره چې چا مړی کړی دی. زمونږ هغه څه وي چې کله چې څوک مړی وکړي او راشي خپلو خلکو له زمړی وي، تا کار کړی ته آزاد، من ګورو چې دوی ورڅه کوي. ته د مسلمانانو طریقه نه، ته څه شي آزاد؟ ته د څه شي آزاد؟ تا په ناحق مسلمان وژلی او زه درسره ولې مرسته کوم؟ ته خو ظالم یې، د ظالم سره مرسته ده خو ته هم د هغه سره په دې کار کې شریک شو. دا خو دې شو لکه تا چې دا قتل کړی. یو خبره پکې دا ولیکلی شوه، اهمه خبره یې د غوږ کېدی چې مسلمان له نه دی جایز چې هغه یو بدعتي انسان له ځای ورکي. څوک چې په دین کې نوي کارونه کوي که نه، هغو له به ځای نه ورکوئ. زمونږ وایي نه خیر دی ګزاره کوه نه، پیغمبر وایي ځای به نه ورکې. یو سړی د الله په دین کې تبدیلیانې راولي، ده سره څه ګزاره کوي؟ یو پکې دا خبره هم ولیکلی شوه، سبحان الله، وی د مسلمانانو په منځ کې چې څه اختلاف راځي، فإن مرده إلى الله وإلى رسوله. دا خبر به چاته واپس کیږي؟ دا به الله او د الله د رسول ته چې څه اختلافات هم راځي هغه به دغې ته واپس کیږي. او همدغه اوس هم زموږ طریقه ده الحمدلله، چې څه اختلاف راځي، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. اختلاف راغی زما استاد په منځ کې چې دا مسله شتي او کنه، ته زمونږ مولا داوي، زه مولا داوي، او جګړه شو راځه وروره. قران او حديث به کېدو، دې کې چې د چا مسله حق وه هغې ته به حق وایو، د چا هغه چې باطل وه هغې ته به څه وایو؟ هغې ته به باطل وایو. داسې یو معاشره جوړېږي چې داسې د هغوی لوزونه وي، نو تاسو سوچ کوئ چې دا معاشره به څنګه معاشره جوړه شي؟ بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا داسې نه دي پرېښودي چې بس صرف معاهده وشو ختمه شوه. ما ته اوس تپاولو کې ویلو چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم هجرت وکړ او مدینې ته راغی، اوس به پیغمبر یو نوی ملک جوړوي، نوی معاشره به جوړوي، او دا ډېر محنت غواړي. څه غواړي؟ محنت غواړي. دا د میاشتو کار نه دی، د هفتو کار نه دی، دا د کلونو کار دی. نو څنګه تربیت وکړو رسول صلی الله علیه وسلم د دوی؟ لکه یو حدیث کې دا راځي چې یو کس په رسول صلی الله علیه وسلم پسې راغی، او په صحیح بخاری کې دا حدیث دی، ای الاسلام خیر، کوم یو اسلام غوره؟ وی تطعم الطعام، غوره اسلام دا دی چې محتاج له خوراک ورکړي. دا اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم معاشره جوړوي. غوره ښکلی اسلام کوم یو دی؟ چې خوراک ورکړي محتاج ته، وتقرا السلام علی من عرفت ومن لم تعرف، او سلام به په هغه چا اچي چې ته پیژنې او که ته نه پیژنې. اوس رابطه جوړېږي. ګوره چې ته نه پیژنې په هغه به سلام اچي، د دوی په منځ کې به مینه محبت ډېر شي. عبدالله بن سلام رضی الله عنه روایت دی، امام ترمذی، امام ابن ماجه، امام دارمي راوړی، په نورو کتابونو کې هم شته. هغې کې دا دي، وي رسول صلی الله علیه وسلم چې کله مدینې ته راغی، زه خواله ورنم. ما ته استاد واقعه بیان کړې وه،
ویزه خواله چې کله ورلم وي په زړه کې مو چې دا به څنګه انسان یې چې دی وی زه پیغمبر یمه ده به څنګه خبرې وی زه چې ورننوتمه او د دې مخ ته مو وکتو نو یې په هغه رب مې د قسم یې د چا په لاس کې زما ساده ما ته یقیني دا خبره پته ولګېده چې دا مخ د دروغجن انسان نه دی. عبدالله بن سلام دا خبره کوي وی دا ورسره زما اولنی مجلس و چې زه ورسره کېناستم او وی په هغه مجلس کې هغه دا خبره وکړه چې یا ایها الناس افشوا السلام ای خلکو سلامونه په یو بل ډېر اچوئ واطعموا الطعام غریبانانو له خوراک ورکوئ وصلوا الارحام خپل ولیانې ساتئ وصلوا بالليل والناس نیام او چې خلک د شپې ودی تاسو تهجد کوئ تدخلوا الجنه بسلام په سلامتیا سره به جنت ته ننوځي. دغه تربیت ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دوی کوي نو چې پیغمبر په شان انسان استاد او دا تربیت او شاګردان صحابه کرامي نو دې به څنګه معاشره جوړیږي وخت په وخت دا نصیحتونه دا به ورته وي. حدیث کې دا راځي وی هغه انسان جنت ته نشي ننوتی د چا د شر نه چې ګاونډي محفوظ نه وي. تربیت ول ورکو دی ورته وویلي حدیث کې راځي المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده مسلمان خو هغه دی چې د هغه د جبې نه او د لاس نه بل مسلمان په حفاظت کې. دا نصیحت ورته هم کوو وی والله لا یؤمن وی حدیث کې راځي لا یؤمن احدکم تاسو د هغه وخت پورې مؤمنان نشي جوړېدی چې څو پورې د خپل ورور دپاره هغه سړي خوښ کړي کوم چې د خپل ځان دپاره خوښوي. خو چې دا حدیث د صحابه کرامو په شان انسانان واوري هر څه به قربان کړو د خپل ورور دپاره. زه ولې وایي ځکه چې پیغمبر ووي چې د خپل ځان دپاره چې څه خوښوي دا به د خپل ورور دپاره خوښوي او د ځان دپاره چې څه شی بدي شي دا به د خپل ورور دپاره ستا بدي شي. دا ډېره اوچته مرتبه ده الله دې دې درجې ته موږ ورسوي چې د بل مسلمان دپاره هغه شی خوښول کوم چې ستا د خپل ځان دپاره خوښ وي. داسې ایمان او داسې آداب چې زما او ستا په کلي کې او په معاشره کې او په قوم کې او په ملک کې راغلي که نه ته بیا ګوره چې دا قوم څومره مخکې ځي یوازې زموږ د پیپونو مسله لیدلی په کلي کې نه د اوبو ه چته لیدلی دا مسله کې نه یوازې دغې کې څومره موږ د یو بل سره دوکې دړاکې کوو سحر به د یو بل سره مرو نه نه ته زموږ ورور یې موږ ځان قربان دی تا نه او مازدیګر له ماښام له چې د ده سره کومې دوکې وکړي او په ده پسې چې کومې کنځلې وکړي او د ده عزت کې چې څومره ګوتې ووایي د ده خور به یاده کړي د ده مور به یاده کړي سحر له ورته وایي ته زموږ ورور یې یو شی دی مو تا کې څه فرق دی زه مړه به ستا یې ورورولۍ ته وګوره ستاسو په ورورولۍ کې د یو پیپ مسله حل نه شوه ستاسو په ورورولۍ کې د اوسه پورې دا مسله حل نه شوه چې په دې لاره باندې موږ تېرېدی شو که نه شو تېرېدی غني به پکې ورواچي غني به ورواچي نو که چېرته ښځه غریبه راشي واپس شي دغه لارې نو بیا بله لاره لټوي نو اکثر د بازار په منځ باندې لاړه شي غریبه چې چلله یو ازمري غني اچولي په لاره باندې یو پښتن غني راغستې لاره یې بنده کړې ده وی په دې باندې به مسلمانان نه ځي. ته د کوم ځي غیرت دی ته د کوم ځي اخلاق دی ما په پوه کېږي نه یو بوډا په دغه طرف باندې روانو بیمارو ته نن دغه لاره اوږده کړه ده تاسې چلو کو په دغه طرف باندې یو کس جومات ته روانو جومات ورته لنډو ته ورته لاره اوږده کړه ده ته کوم کار وکړو په دغه لاره باندې ماشومانان سبق له تو ته لار بنده کړه په دغه لاره باندې څاروي تلو هغوی یادل شي په لار به تلو راتلو دغه سره مسلې د لاسه ګورئ مدني معاشرې ته او ګورئ زموږ دې معاشرې ته سیرت بیانول صرف قصې بیانول نه دي ګورئ او که ما نن غوښتې نه ما به تاسو ته د غزوه بدر دا واقعه هم نن شروع کړی وی خدای نه مخکې غټې خبرې دي پیغمبر معاشره جوړوي ما ته څه سبق حاصلو دې څه معاشره جوړول غواړي څنګه چې هغوی جوړې دي کیږي څنګه محنت چې هغوی کوي همدغه پیغمبر تربیت به کوو نو دی ورته ویلي په حدیث کې راځي مسلم کې دی المؤمن
كرجل واحد مؤمن بالمؤمن ده يو انسان بشان ان اشتكى عينه اشتكى كله استرجي تدلاشي نو بطول بدن دلاشي وان اشتكى راسه بسري تدلاشي بطول بدن دلاشي دشان يو مؤمن تكليفي نو طول كيلو بلارزاني طول قوم باني بتكليفي وطول ملك باني بتكليفي او موږ دا وخت پورې نشو کامیابی دی چې سو پورې دا قانون موږ نه خپل کړی چې په چا باندې سختی دا به په ما باندې سختی نن سبا دې فیسبوک خو څه شی پرې نه خو خدای ویډیوګانې پکې راشي د یو نیم بیمار دې سره سړی ورته کتی نه شي والله انسان ورته حیران شي او غریب ویډیو دې دپاره کوي ما سره مرسته وکړي څومره سو افسوس او د سوچ خبره دی خو په یو کلي کې اوسېږي خوا کې خو انسانان شتي که نه خو دې په هغې کې مجبور شو غریب ویډیو کې وي ماله پېښه دروند سړی دی خو نور نه کېږي بس نو خپل مخ یې هم خپل خلکو ته ښکاره کړو ځان یې هم ښکاره کړو وی غوښتې هغه پیسې د ټولې دنیا په مخ کې دې حالاتو ته دې ځي ته مجبورۍ را رسولی زما استا کمزورتیا دغه مسلمان دې ځي ته را رسولی که ما ورته خیال ساتلی د خپلو خلکو د خپل کلیوالو د خپلو علاقې والو نو دسې دې ویډیوګانو ضرورت به نه راتله الله دې موږ له دغې طاقت راکړي چې موږ دا محنت او کوشش وکړو دغه پیغمبر د صحابه کرامو تربیت څنګه کړی په یو حدیث کې څه وایي په صحیح بخاري کې دا حدیث دی لا تباغضوا د یو بل سره به بغض نه کوئ ولا تحاسدوا د یو بل سره به ګورئ حسد نه کوئ ولا تدابروا یو بل به پرېږدئ نه په مصیبتونو کې ګورئ وکونو عباد الله اخوانا د الله بندګانو وایي رونه جوړ شئ دا د الله د دین دپاره رونه شئ دوی به څنګه عمل کړی یو بل سره به حسد نه کوئ زړونه د دوی د حسد نه پاک وو بالکل د یو بل سره به بغض نه کوئ دا زړونه یو بل ته بالکل پاک یو بل به په مصیبتونو کې نه پرېږدئ سبحان الله دوی یو څوک چې په مصیبت کې پرېږدي دسی معاشره به جوړو انشاءالله دا صفات به په ذهن کې راولو او بیا زموږ په معاشره کې خو یو حسد نشتی یار الحمدلله ها حسد او نشتی راشه په دې مولیانو کې لزه دومره حسد وښیمه په دې مولیانو کې ته خو ته خبرې وځې زه ورسره یمه حیران بشي نه له خپل زړونه یو بل ته څه کوي دا پاک کوي سچی دی پلانی سر دی دور اللہ ورکڑی دی پراخ خزاری دی تتیمو وارا اللہ سوئی وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ اللہ وزنی اجدی اما سوک زمان سغواری دولا خبر اما نما قبلو مولا دعا پلانې دې ولیدو په ښایسته ګاډي کې ناستې دا مو وایي چې الله داسې ګاڼه راکوه یا الله د دې نه غوره ګاڼه ما راکړه الله پراخ خزانې کور دې ولیدو ښایسته و یا الله د دې نه ښایسته کور ما راکړه د دې نه ښایسته نعمتونه وایي ما راکړه خو نه دې په دې کې دې چې د ده نه واغستې چې ما له وی راکړې دکه څه دا مطلب دی چې لکه الله خزانه وي بدغه ده چې دلې ورکړې دنه مې اخلي ما له وی راکړې دا خو لا خدای چې د دنیا واخلي او مال یې راکړي ډېر پکې داسې وایي زما نه دي په کار خو چې د دنیا واخلي نه مې ده په کار زه خو د خوار ښه یم زه خو چې خوار الله ساتلی یم هغه ما ته خپل عمل معلوم دی خو چې د دنیا هم واخلي چې د دنیا هم واخلي نو دې د حسدګر انسان عمر نه دغه خوار ګرځي خیر هم کړی دی کلي کې چې ته روان یې بس بلډینګ وینې بس دې چې اینې دې بس شي دې چې ګوري ولاړ به دې دې دغه کار ګرځي را ګرځي او دا پلاني دومره د پاسې لګې کور جوړ کړو پلاني دومره چې کیږي دومره دنګ کړو دومره چیت کړو دی پکې ولګولو دی وکړو پلاني څوک دینه راغلی وه ابلې پسې بوتو ابلې م راوست هلکه وایه چېرته چې د خپل غم وکړه چې د خپل سوچ وکړه هلته زموږ په علاقو کې دغه کیسې دوه دوه درې درې ولاړ کې نه په دې کې ډېر کم بدلې شي ملایوي چې اب عامې خبرې کې به دغه قصه روانه داسې دی دغه جوړ کړو دی دغه پلانې شي ای کافر زوی سره دومره مال دی کم ځای را او ده سره دا شی د کم ځای دی را او ده سره دغه د کم ځای دقه ټولې قصې
د دې لپاره اکثر ماته کلیه مړه کلیه خې سړې سازات کې ګپ ورې سې ګپ ته لګېست هغه ګپ ماته معلوم نه چې دې سړی کار نه سحر د مخابه پوری په بازار کې وخت تیرول او کار دی نشتی تب عام خبرو تیری هم بدغه تیری یو سره ودرې دلته داسې چلو شو داسې څنګه بلته پردي پردي کور کې به لوښي برابر وي او د دې په شکه مخکې انسان چې د دې لپاره چې پردي کور کې لوښي برابر وي کور پردې لوښي به کې دی برابر وي چې خپل کار کو د حسد دا مسله د بغض دا مسله دا په موږ کې ډېره زیاته ده الله سبحانه وتعالی زمونږ د دې زړونو نه دا ختمه کړي الله سبحانه وتعالی دې موږ د زړونو یو بل ته تک سپین کړي دا اوس ما واقعه بیان کړې وه د عبدالله بن عمرو بن العاص رضی الله عنهم هغه وی رسول الله صلی الله علیه وسلم یو پیر دا خبره وکړه چې په دې دروازه باندې به یو کس را ننوځي د به جنتي اوس چې کوم کس راځي ټوټې اوس داسې ناشنا خبره ده چې پیغمبر ووایي چې جنتي را روان دي نو صحابه کرام به څومره په شوق کې چې دا به څوک یې ګوري نو یو کس را ننوتو ترخ کې پیزار نیولې دي او د دې ګیرې نه یې د اودس څخه اوبه څڅېدې په دویم ورځ رسول الله خبر وکړه دغه سړی بیا راغی درېیم ورځ وي دغه سړی بیا راغی زه ورسره لاړم دا سلام مې شروع کړو ما چې بس تاسو سره اوسېږم زه مې نشتې وي پاتې شوم اوس درې ورځې مې ورسره وي تېرې کړې خو په دې سړي کې ما خاص عبادت ونه لیدو که ما هم بل چې موږ کوه ده کوه وي بیا ورته ما رښتیا خبره وکړه چې زه ردي لپاره راغلم پیغمبر وي چې یو کس ورځ به جنتي او ته درې پیرې راغلی ته کوم خاص عمل کې دا ټول ډېر اوچت مؤمنانو هغه موږ خاص عمل نه کوو ها که په دغې باندې مې الله جنت ته بوځي نو دا ده چې د شپې چې اوده کېږم نو هر مؤمن ته مې زړه صفایي په دنیا کې داسې مسلمان نه شي زما په زړه کې ورته څه پراته وي نو بیا دا بل موچت مسلمان دی که ما تاسو ته وایي چې دا د یو بل له مخکې کېږي ټول نو هغه ورته څه وایي ها ها دغه خو موږ نشي کولی وي ما چې ته کوم عمل دی دغه باندې خو زموږ بس نه رسېږي عبدالله بن عمرو رضی الله عنهما دا وایي خا وهذا الذي لا نطيق وده هم مجنيش كود زي كه الله تعالى وجد مقام ويدر كره ده زمون ده پاکول دوم رو وجد اجر ده هم دقه پیغمبر په تربیت کې د صحابه کرامو ته ویلو ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء په سنن ابي داود کې ده حدیث پس مکه ولا باندې شفقت کوه اسمان ولا وبتا باندې یو کس راغی پر رسول الله صلی الله علیه وسلم زهر شم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه او دا غزر ملګرو وی رسول الله سروي نشه مال له ولې هغه تی ولې یو بچی نه چاړه راواله مو دي سروي تو ګره وسړ محسوس وځي شفقت تو کم رسول صلی الله علیه وسلم شات ان رحمتها رحمك الله د سید اجتا په ګړو بي زبانې دومره شفقت کوي الله به تا باندې کوي پګړو بيزو باندې زړه سيزي الله وبتا باندې رحم کوي نو چې په انسان باندې زړه سيزي الله تعالی صدر کوي او چې په انسان باندې شفقت وکي او مهرباني وکي الله تعالی صدر کوي د دې بيزي ګړې سره معاملې وې زمو بيزي ګړې باندې زړه سوزي یي مسلي د زړه سي نه رغ کته نه شي دي د دې د لاس الله په باندې رحم کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وی تربیت دي سی وکو وی مؤمن تا تنزل کول فسق او فجور دی تربیت رسول سم دا غوی دا وکو وی د لارې نه یو داسې شی لري کول چې انسانانو ته نقصان رسوي دا هم صدقه ده په دې باندې پوه کړو رسول سلم هغوی له تیزي ورکړه چې دوی خرچه وکړي د الله په دین کې نو دی ورته ووي امام احمد بن حنبل دا حدیث راوړی دی او په نورو کتابونو کې مشتي چې صدقه گناونه دیسی ختمی لکه سنگ چی اوبه وور ختمی دیو تبوی سبحان الله بسنه نبی داود که دا حدیث ته وی چا چی پا دنیا کی یو غریب تا جامعه و آغسته ولا اللہ با تر قیامت پور جامعه و آغسته او چا چی پا دنیا کی یو غریب لا یو فقیر لا خوراک ورکو اطعمه الله من ثمار الجنه اللہ بولا دا جنت دا میونه میوی ورکی دا تربیت ورمو رکو
او هر مسلم سقى مسلما على ظما يو مسلمان لو بور كلي وغتجو سقاه الله من الرحيق المختوم الله بولا دا آغا الشراب ونو دا قامت بورز وركي سكول اسكلو دا بارچ باغي بند بمهر لگه دل الله تعالى الله نا دايو تموي تربیت الاسحاب الكرام بديمو کو چه نچانا با سغوالينا نچانا با سغوالينا سبحان الله ما توسوي چه استاذ پیغمبری و شاگردان صحاب الكرام نباس صحاب الكرام با گدیسو چه با اسب ناسو او سشه با تیولی دو لکه با اسب ناسو سشه با دن رولی دو نو دی مرگری تا بیدانه وی دارا کدری اسن مراکوش و براواغ اسن بیباستو وی پیغمبر منتویلی چانا با سغوالينا یعنی دوی دا تربیت ورکو چه دا خبال عزت با خیال ساته ها سوک سر مرست کئی غریب سر فقیر سر دا داغی کار دی خود تا دا خبال زان نا چا تسترگی نیوا چا ناس شیخ وقتا چه سم مرتی زان ساته لشی زان تساته ها کل دیسی حالات رایشی جیب بل سر طریقه نی نگو دا یونی مخزتا سوی نی سوال کئی گن چیز بلی لار نی کور کی سڑی نیشتی او بچی والا والا خز کی دی او بیماران دی او سبقون دی دی خزیز بلی لار نیشتی مزدوریانی نیشتی ناغه بسوال که یه یو بڑاوی نی یه یو بیماروی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دی آدابو پرناکی نا کم آدابی چی صحابہ کرامو تخوری دا دی پرناکی یو معاشرہ جوڑکلا یو قومی جوڑکو دیو قوم تربیتی وکو آغا قوم چی کل رسول صلی اللہ علیہ وسلم وفات کے دو پا کم ورس چی وفات کے دو انس بن مالک رضی اللہ عنہ وی دا سحر پا منزکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا عیش رضی اللہ عنہ دا کوٹین چی کم کڑکی و جماعت تا دا غیر پردو چا دکر دا دیری خوش آلین وی نجدی و چی زمانگ نمونزول اگر ورشی وشالو صحابه کرام زی پیغمبر خش تو مورز نو راغله اوس برازی منزل ابو بکر صدیق را منز کو امامتی هغه کول نږدې و چې زمو منزونه خراب شوی و انس بن مالک رضی الله عنه او رسول صلی الله علیه وسلم شو وی کله چې مسکی شو لکه نور یو ټوکړه بو د سپومې یو ټوکړه بو سوال چې راځي چې پیغمبر جمعه ته نشي راوته ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دم ربا ادب انسان اشارہ وانش رسول صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ اکڑوی انیف بوت ابو بکر وحبال زیود رہی زنیشم درواچ چی وطے نشین تولی پردو چھتے تولی دی خلکو تگوری تولی خائد دی مسکے کی جواب دا غیدہ دے والا علم عند اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا پتو چی دا زمان پدی دنیا کی آخرین او رزد او بل موز دیسی جمع والا نرازی چیزو تا پاتی کیگا راشک کم تخم چی ما چولیو کم پسل چی ما کرلو چی آغا سنگ دی داغ معاشره دی چی رسول سنگ جوڑا کرلو مجی سادر اوچت کونو دا صحابه کرام پول دا سحر پا منزکی ولارو نو داغ از رمو توین شو زی چی زن نمی اما او زبا دی دنیا نلرشم خود دیبا با دی دین بندی و لاری ام دقا شانو شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لار دی دنیا نا اغا وفات شو صحابه کرامو اغا دین نلی پر خوده اغا منحج نلی پر خوده اغا آدابی نلی پر خوده کم جو دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوده بلکی لغو خو جذبی خڑی ریشو تب بکر صدیق ردان پا زمانه کی جہادو نا کم جتا ورسیز خصوصاً عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ پاکی لار فارس تا پاکی ورسیدو ایران تا دال اخیاغ خبزہ کری او دا بیوی خالد بن الولید رضی اللہ عنہ پر پا یو جنگ کی مشرکانو تا داوی وی خبر دی چی مشرکان چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خود دنیا نتلی دا خوشات جنگی نیدی بری خودی شات ازماری بری خودی دیوی اتا پوس کولیشی دین اگوی تپوس کولیشی دا دخبل اسلام شاعت ازمری پری خودی دی شاعت دیسی زوانان پری خودی دی چی دا اگوی ایمانون لکه دا غرونو پشان ایمانون ای دا اگوی خود تربیت
د الله د توفیق نه بعد د چا ول کړي دول پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړي. رسول صلی الله علیه وسلم په کور کې دمک کول نه شو او د دې جمعات خوا کې دوه کسان د یو بل سره وران شو د پیسو په مسله کې تربیت دا خبره د دې یو بل بل باندې قرض نو دا بل وته دا وایي چې ما ته پکې څه پرې او نیټم پوره شوې ده چې نه راکه. رسول صلی الله علیه وسلم دا وازونه واورې دي کړکۍ نه سر زموږ وشت دسې مؤمنان به ته په کوم ځای کې پیدا کړي لکه څنګه چې صحابه کرام آواز رسول صلی الله علیه وسلم کو فلانیه هغه چا چې قرض ورکړه اوس غلي شو بالکل ویا رسول الله حاضر وسه پرېږده نیم ورته پرېږده کړه نیم ورته پرېږده او بل ته رسول صلی الله علیه وسلم فلانیه هغه وایي جی رسول الله حاضر دغه نیم ولا ورکړه کړه خبر ختم شو نیم پرېږده نیم ولا ورته کړه دسې تربیت رسول صلی الله علیه وسلم دغه کړه خبره به اوږدوي نه جنگ جګړې له به نه رسوي کنزلو ته به نه رسوي قتل و قتال ته به نه رسوي خو ته ورته نیم معاف کړه نیم ولا ته پرېږده ورته ځه. هغه صحابي وي یا رسول الله ټول مده پرېښوده دغه مو چت انسانان دي ټول به ورته معاف کړی یا رسول الله لنډه خبره د هغوی ختمه شوه. داسې تربیت د هغوی شی و دسې د هغوی معلم و دسې د هغوی استاز و هغه استاز چې معاویه ابن الحکم رضی الله عنه یو خو معاویه ابن ابي سفیان دی هغه مشهور صحابیه بل دی دی په منځ کې ولاړو منځ کې او دی یو کس افرنجې وکړو په منځ کې نو په منځ کې افرنجی چې وکړي دا مسله خو مونږ بیان کړې ده د بلوغ المرام په درسونو کې او مشکات په درسونو کې چې افرنجی په منځ کې وکړي نو الحمدلله ویلی شي نو دې صحابي الحمدلله ووي نو دې معاویه رضی الله عنه ده ورته يرحمك الله ووي وداني شي ویلي نو چې کله دده ووي نو د خلکو د خپلو پتونانو له او د ورنانو له لاسونه راچول چې اوس غلی شي څه بری خبرې دې په منځ کې شروع کړې د دې غریب نه وار پر خطا کړ په منځ کې دې نه وار پر خطا شو ټول بده شي را کون شو غره وار یو غره شه غره نو چې سلام وګرځي دو زه په دې غټ کې راکم چې پیغمبر بسو وي زه دې خدا رد عملو سبحان الله وي چې سلام پیغمبر وګرځي زما طرف ته روان شو زما د زړه نو یو الله خبر وی چې زما خواله راغی زه یې چې جدا کړم په دې اوږی نه لراس واچو وی ما ته وی معاویه وی ما چې جی رسول الله وی په منځ کې دا خبرې نه دي جایز په منځ کې دا خبرې نه دي جایز. بیا معاویه رضی الله عنه وی وی والذی نفسی بیده په هغه الله مې د خصمې چا په لاس کې زما سات ما رأیت معلما مثله د پیغمبر په شان استاذ ما په ژوند کې نه دی لیدلی چې راغی زه یې جدا کړه او په اوږی راته لاس واچوې ګوره تا منځ کې څوک دیسي نه کوي نو چې د پیغمبر په تربیت کې د صحابه کرام لوی شي او وخت تیر کړي او ژوند تیر کړي ده په تربیت کې د هغه به څومره اوچت انسانان دي په دې باندې به اکتفا وکړو انشاءالله په روان درس کې به پیغمبر صلی الله علیه وسلم د یهودو سره معاهده هغه څنګه کړې وه په کومو خبرو باندې کړې وه او قریش مشرکین د عبد الله بن ابی منافق سره رابطی جوړ کړی هغه څنګه جوړ کړی او د غزوه بدر نه مخکې واړه واړه جنگونه شوي دي هغه څومره دي کله شوي دي کله نه دي شوي څوک پکې مړه شوي دي او کنه دي چالي ګلو دا کسان څنګه تلو د دې تفصیل به انشاءالله پر روان درسونه کوو.